وزیر اعظم لخوا د پېټرول نرخ کې د نورې اضافه په بیان د هنګول سویل دی چې اوس هم پېټرول مصنوعات قیمتونو کې بې کچه زیاتواله دی کنور هم ګران شو نو خلک به مسافر گاډو په ځای په پیدل تلو باندې مجبور شي او کوم خلکو چې مزدوري لپاره رکشې او ټکسیانې اغستې دي هغه به په کورونو کې ودرولو باندې مجبور شي ځکه چې پېټرولو قیمتونو کې ګراني راتلو سره د گاډو کرایه هم زیاتیږي کوم چې غریب ولس وس نه بهر دي دې زې عمران خان دې پېټرول و نورنګ رانو دا پېټرول به څوره درسه 140 کې خو سپیل موجوده حالت کې دي نو 140 کې مو پېټرول نشو چې وایو وړو ګاډي مو سره سره دي موټر سایکل هغه چلوونه د مو اړینو زده مو پېټرول څنګه واچو څنګه بوزو څنګه دغه کو جې دا پېټرول خو ډیر زیات تاسو اوس به سره مطلب دا چې ګران شوې دي او مطلب دا چې مو ته خو هیڅ پیدا نه کوي عمران خان د اوس به دا یو شنه خيزه سره مطلب پېټرول به د ګرنیږي او مو ته خو هیڅ پیدا نه کوي هیڅ هغه نه رکی رته مطلب دا چې رښکې به مو درونو ناکام نخور کې نو څه کو مو دوستانو عمران صاحب ویلو چې راځه چې کله راشو دا مونږ به غربت پر کوم غریبۍ به ختم کوم امیر غریب به یو کوم لہذا ماته د خو بیلو نه لنډولو چې را بیلو نه ځلاو دا مو ته په یو روپۍ ویني مې روپۍ نه ترسي او دا مو سره نو شریف ظلم کوي نو نن مو سره دا کوم ظلم کوي هر میاشت کې بدل مخکې به کال کې بجټ وو شپږ میاشت کې بجټ وو نن په میاشت کې 2 ځلې 3 ځلې بجټ پس کی